د افغانستان څخه که د سیمې هیوادونه دي، ګاونډي هیوادونه دي، لرې پراته هیوادونه دي، ټولو ته دا اطمینان ورکوو چې افغانستان ستاسو دپاره خطر نه دی. د افغانستان موجوده نظام ستاسو په وړاندې بدې ارادې نه لري او هیڅکله اجازه نه ورکوي چې خاوره یې ستا په تاوان او ستا په ضرر باندې استعمال سي. د دې څخه مطمئن سي. موږ الحمدلله د الله جل جلاله په نصرت توانېدلي یو چې د افغانستان امنیت خوندي کړو او د افغانستان څخه بل چاته متوجه ګواښونه مهار کړو او د دې قوت الحمدلله لرو. نه د چا مرستې ته په دې کې اړتیا لرو، نه د چا همکاري او کومک ته اړتیا لرو. فقط او فقط د دوی دومره وکړي چې موږ ته د مشکلات نه ایجادوي. بهانې دې نه لټوي، په یوه او بل نامه دې د افغانستان د بدنامولو کوشش نه کوي. د دوی څخه هم غواړو د دوی څخه هم غواړو د دوی څخه هم غواړو چې که تاسو د افغانستان سره تعامل غواړئ، رامخته سئ، موږ د تعامل دروازې خلاصې دي. که تاسو په تجارت کې د معادنو په استخراج کې په اصولي او قانوني شکل باندې پانګونه کول غواړئ، هیڅ ستونزه موږ نه لرو، هیڅ مشکل نه لرو. که تاسو د سړک په جوړولو کې، د فابریکو په جوړولو کې، په نورو برخو کې وړاندې تګ غواړئ زموږ سره، موږ آماده یو. په سیاسي برخه کې هر راز پرمختګ کولی شو، مشکل نه لرو. خو یو شی دی چې په متقابل احترام ولاړې اړیکې غواړو. نه د چا غلامي منو او نه د چا فرمایشات منو. موږ د خپلې عقیدې په چوکاټ کې، د خپل دین په چوکاټ کې، د خپلو ملي منافعو په چوکاټ کې مستقل یو هیواد یو او ته به ما ته احترام لرې، زه به تا ته احترام لرم. راس هیڅ ستونزه او مشکل موږ تاسو سره نه لرو. او که څوک هسې د بانهجویي کوشش کوي او د ستونزو د ایجادولو کوشش کوي، پیغام ورته دا دی چې نه دا ستاسو په ګټه ده او نه دا د افغانانو په ګټه ده. افغانان په مجموع کې د ډېرو ستونزو او مشکلاتو څخه راوتلي خلک ستړي دي، نور نه غواړي چې نه خپل ځان ته مشکل جوړ کړي او نه تاسو ته مشکل جوړ کړي. او تاسو هم پرېږدئ افغانان چې یو خپلواک سوکاله ژوند وکړي او یو پر خپلو پښو ولاړ حکومت او نظام ولري او د یو څه وخت دپاره د دغو ستونزو او مشکلاتو څخه بېغمه سي. حتی زه هغو هیوادونو ته چې دلته مو ذکر وکړي، پر افغانستان یې یرغل کړی دی، دلته یې وحشتونه کړي دي، دلته یې اشغالونه کړي دي، زموږ خلک یې شهیدان کړي دي، بیا هم خپلو ملي منافعو ته په کتو، د افغانستان ګټو ته په کتو، موږ هغوی ته هم دا پیغام لرو چې ستاسو سره هم موږ غواړو پرمختګ ولرو، غواړو تعلقات ولرو، غواړو سیاسي اقتصادي روابط ولرو. موږ د خپلو منافعو په چوکاټ کې هیڅکله هم نه غواړو چې ستاسو سره تیر هغه ناخوالې او مشکلات چې تیر سوي دي هغه در سره وپالو، بلکې دا صفحه باید واړوو او د بیا رغونې، پرمختګ او ښه سیاست په برخه کې یو د بل سره مخ ته ولاړ شو.